بېوسو پښتنو له چې څوک غږ پورته کوي، ظالمې مخ د ځمکې نه په مرګ پورته کوي. په قهر د اخته شي انسانان د سټ نه نیسي، په داسې بېعزتۍ باندې څوک چرګ پورته کوي. دا کېدلی نشي چې د یرې نه ګیدړ بشي، رنګ یې چېرته زیړ بشي. ستا خاکسار خو وړ دی په ناحقه باندې پړ بشي، څه بشي خو مړ بشي، ورک بشي پناه بشي، ګمنام بشي بدنام بشي، زار د پښتون قام بشي. بې وخته خدای قیامت نه کړي شپېلۍ په غږ، د قبر نه پا نسم د ابۍ په غږ. چې دا خلک ویښ نه شو د مرمۍ په غږ، هېڅ ړق نه وهي دوی د بیدارۍ په غږ. د مرګ تبر لګیا د ژوند په ونه دی، پوهېږمه صحیح د سکنډۍ په غږ. تروزویا یو غزل له دا درې ډالۍ چې بېوسو پښتنو له چې څوک غږ پورته کوي، ظالمې مخ د ځمکې نه په مرګ پورته کوي. په قهر د اخته شي انسانان د سټ نه نیسي، په داسې بېعزتۍ باندې څوک چرګ پورته کوي. هم ستا د جنج په وخت په زما وخت د جنازې وي، په یو وخت په جانانه مونږ غبرګ پورته کوي. هم ستا د جنج په وخت په زما وخت د جنازې وي، په یو وخت په جانانه مونږ غبرګ پورته کوي. چې یګله خو ټوپک دا په پښتو کې یو متل دی، دا خلک لیوني دي په لاس یک پورته کوي. د چا په غم کې هم چې سره یو شمه ملګرو، ډېر ماته راپشا کړي ځان ته لږ پورته کوي. ای د پښتنو قاتله حال د قبر ووایه، په ګور کې پرشتې درله شولک پورته کوي. یاران که ناروا او که روا کوي نو کوي به، ساده به وي مچۍ چې څوک د غږ پورته کوي. یاران که ناروا او که روا کوي نو کوي به، ساده به وي مچۍ چې څوک د غږ پورته کوي. د اوس پر ورولۍ کې د پنډوکي د وړو نه وي، د رور نه چې جدا شي نو بیا نک پورته کوي. او خاکسار نامه یې واورېدله ډوبه شوه په خیال کې، اوبو نه تور کمیس سره د زګ پورته کوي. بې وخته خدای قیامت نه کړي شپېلۍ په غږ، د قبر نه پا نسم د ابۍ په غږ. چې دا خلک ویښ نه شو د مرمۍ په غږ، هېڅ ړق نه وهي دوی د بیدارۍ په غږ. د مرګ تبر لګیا د ژوند په ونه دی، پوهېږمه صحیح د سکنډۍ په غږ. تهو بهو هغه یې خو په پټه خوله، پیرون مشهور شوی و خدایۍ په غږ. هېڅوک نه مري د غمه زه اوس پوه شوم، چې مړ نه شومه زه ستا د ډولۍ په غږ. هېڅوک نه مري د غمه زه اوس پوه شوم، چې مړ نه شومه زه ستا د ډولۍ په غږ. زه نن به شهیدان د وطن شمارمه، او ته ځان لګډېږه ازادۍ په غږ. دا زه به مو لیدو سره په خوا کې یم، او تاسو خیر د زه ماله راځئ په غږ. شملې پکې د هغه چا په سر شولې، چې زړه خو لیله راځي قوپنۍ په غږ. د یار سره مې دومره قدرې مینه وه، په ما سچل کېدو به جدایۍ په غږ. ته اوړه او راوړه د ټیک ټاک جینۍ، ډمان ټینګېدی نشي د دوپړۍ په غږ. دې کڼو ته ډمامې وهله بستي، پوهېږي کله دوی د شاعرۍ په غږ. خاکسار به څنګه نه خاندي ژوندی دی لا، چې مړی خندوي هغه جینۍ په غږ. تروزیه بل غزل دی چې ما ځواني ډېره خرابه وویستا، انتظار کې مې ګلابه وویستا. پښتون چغه د عذابه وویستا، تا سرمن ترېنه قصابه وویستا. په بل یو چا مینه یم د خولې نه، نن خبره یې خرابه وویستا. چې زه یې د خپل زړه د بابه لر کړم، ما بیخي د خپل کتابه وویستا. چې زه یې د خپل زړه د بابه لر کړم، ما بیخي د خپل کتابه وویستا. او دروغ به هم رښتیا یې خلک ګڼي، که ناره چا د محرابه وویستا. او بوډا پلار دې بهر کړلو د کوره، مور دې هم خانه خرابه وویستا.
وطن کې پښتانه به څنګه پریدي چې پښتو یې د نصاب وویستا پوره ګناه که نه یې کړه خو بیا هم خلکو مینه د ثواب وویستا شپېلۍ مې زړه خفه کړلو خاکساره ښه ټنګا مې د رباب وویستا دا ولې ښکلی یار د نحوست جامو کې ګرځي دا ولې د غرور په نشه مست جامو کې ګرځي منمه چې څوک پټه د عزت جامو کې ګرځي بهر د بیت الله کور ته جنت جامو کې ګرځي پیرون دی یو سړی د پیرونیت جامو کې ګرځي خود قام به د غم او مصیبت جامو کې ګرځي د ورځې محافظ وي د رحمت جامو کې ګرځي په توره شپه کې غل وي د وحشت جامو کې ګرځي نور سوه کې بچی باندې سبق وی سپین کاټن کې او پلار غریب د خټو لطپت جامو کې ګرځي انکار په دې وکړو زه یې خوښ وم خو یاره ویلې دا هلک ډېر د غربت جامو کې ګرځي انکار په دې وکړو زه یې خوښ وم خو یاره ویلې دا هلک ډېر د غربت جامو کې ګرځي او اغیاره کسل مړه کې که زر مړه کې پروا نشته اغیاره پښتانه د شهادت جامو کې ګرځي بې وخته مې سر سپین شولو په ما دي زر غمونه بې وخته مې سپین ډکي د دې وخت جامو کې ګرځي او منمه چې خړ پړ به په شکل او صورت کې خاکسار د سپین کپن غونته سیرت جامو کې ګرځي تروزوی نظم د تدر ډالۍ چې عنوان د انقلاب سپین بیرغ په لاس د باتورانو ژوند تمام بشي زار د پښتون قام بشي تور د خوشحال بشي او روح د ګیلمن بشي یو منظور پښتن بشي په خاوره قام مین یو څو زلمي د دې وطن بشي پیغلې د میون بشي سر به د قام چوت کړي خو سرونه یې نیلام بشي زار د پښتون قام بشي ته په کور کې سمله چرته خوب دی رور خراب بشي ژوند دی په عذاب بشي دلته لا ځوانان شته هر ظالم ته په جواب بشي مړه په انقلاب بشي دا کېدلی نشي چې غلام ابن غلام بشي زار د پښتون قام بشي کر به د ګلونو د لونګ بشي د بنګ بشي دا ټوپکې زنګ بشي وطن شمله شمله بشي پوهه چرته لنګ بشي ختم چرته جنگ بشي هیواد کې د خیبر د پنجاب غونته مقام بشي زار د پښتون قام بشي دا کېدلی نشي چې د یرې نه ګیدړ بشي رنګ یې چرته زیړ بشي ستا خاکسار خو وړ دی په نحقه باندې پړ بشي څه بشي خو مړ بشي ورک بشي پناه بشي ګمنام بشي بدنام بشي زار د پښتون قام بشي